أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طولو أوردنكو تا دزلو دتلا سلام كوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملگرو نن پا مختلف موضوعات بانده مختلفو مسائلو بانده کسا بکو اول بای پا پشتو شبا بانده او بیا په اخر کې په اردو لږ څه خبرې کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ وي، خوشحال وي ملګرو. د لوړې پښتونخوا، د تاریخي پښتونخوا، د عظیمې پښتونخوا په هغه وخت کې چې ولوېدلې پراته وه، هغه وخت چې د دغې وطن د غرونو په سرونو باندې تور بوټونه وو، هغه وخت چې د ده کلی کور بازار په نړېدو وو، زمونږ غرونو چغې وهلې. هغه وخت کې تاسو د دغې پښتونخوا د عظمت سندرې وویلې. د هغې وخت کې تاسو دا د تحریک ملګرو ته وایم، د تحریک ملګرو، تاسو په هغې وخت کې دا د پښتنو تحریک دا مو را ژوندی کړ، او د خپلې پښتونخوا د عظیمې پښتونخوا آوازونه مو پورته کړل. ملګرو، زه هیله لرم تاسو به کله هم ستړي نه وئ. تاسو به څنګه ستړي کیږئ؟ تاسو خو د هغو مندو چې په انتظارونو کې ناستې وې، هغې مندې چې د دغې جنګ نه دردېدلې وې، په حل کښې یې څه آهونه او فریادونه پراته وو، هغه آهونه او فریادونو آواز تاسو جوړ شوي یې. ملګرو، زه هیله لرم تاسو به نه وئ ستړي. تاسو به څنګه ستړي کیږئ؟ تاسو خو د هغو ماشومانو آواز یئ کوم چې د دغې ریاست د جنګي الوتکو د دو د پیدا کړو دهشتګردو د لاسه په بمونو کې ماشومان چې لایې آواز وو، خو غږېدل او خبرې لا نه وې زده کړې. نه زده خبرې خو تاسو را وایستلې، نه ستاسو په خولې باندې دي. تاسو د خپل وطن داسې خدمتګاران یئ، په مفت کښې خدمتګار یئ، او په داسې وخت کې یئ چې دنیا د معیشت دپاره خپل ټایم استلی وه، خلکو د 15-20 زره د 30 زره تنخوا دپاره ټایم استه، تا د خپل وطن دپاره ټایم استه. ملګرو، زه پوهېږم، زما ته ملګري وایي چې کله دوی مونږ جلونو ته وړي نو کنځلې کوي، نو وهل کوي. ملګرو، ستاسو په وطن باندې په هر چیک پوسټ، په هر کلي کې سپینګیرو ته کنځلې کېدلې، په هر ځای کې ځوانانو ته کنځلې کېدلې. تاسو هغه کنځلې د دوی نه لرې کړلې، د دوی نه مو مخه واړوله، همو ځان ته را واړوله، په ځان مو دا بوج را وړ، خو د کام او د وطن د خلکو نه مو دفاع کړه. په دوی باندې تشددونه کېدل، دوی د دوی نه واړول، تاسو د دوی نه واړول، هغه مو داسې خبرې ورته وکړلې، داسې چې د جېد موکو چا مو د دوی نه لرې کړل، ځانونو ته مو راوړل. نن که تاسو جیلونو ته ځئ، تاسو که بندې کېږئ، تاسو ته که وهل ټیکل وي، که نور کنځل درته کوي، تا هغه چې د دغې وطن په عام ولس تېرېدل، او نن ملګرو تاسو سینې ورمخته کړلې، او د خپل ولس د سپین ږیرو نه او ځوانانو نه مو لرې کړلې، او ځانونه مو ورته مخته کړل. تاسو د دغې وطن نه، زما نه، تاسو د تاریخونو ویاړ یئ، تاسو د تاریخونو فخر یئ. په خپل هر تکلیف چې درته رسېږي، زه پوهېږم څومره ملګري به وي چې د دوی هغه تنخواه بند شولې، د دوی نوکرۍ ختم شولې، دا ټول دا هر شی په دغې څه شي دپاره؟ د وطن د خلکو، د دوی د خلکو د آواز دپاره. د ستاسو ټوله پښتونخوا ته یې ترهاګر اویدل، ستاسو ټول وطن یې د ترهاګرۍ په نامه بربر. دا څومره هم چې غلط القابات وو، یې ستا په ټول وطن لګولو، تا سینه ورمخته کړله چې نه، ټول وطن ته مه وایه. ټول وطن نن په تا باندې تورونه لګېږي، تا هغه تورونه تا د وطن نه ځان ته راواړول چې زما په سینه ده لګي، زما په مازغو ده لګي، خو زما وطن او زما په وطن په خلکو دې نه لګېږي. ملګرو، تحریک پاک تئ،
دا تحریک سپیسل ای دی دا پاک تی سل کسم کسی سل کسم پروپیگنڈی سل کسم خبر وشولی ستاسو جرات تو او ستاسو پخپل تحریک اعتماد ہو او ستاسو دا تحریک دا پارا منڈی وی ستاسو دا تحریک دا پارا قربانی وی ستاسو دا تحریک دا پارا جلون وو ستاسو دا تحریک دا پارا لیکل وو ستاسو دا تحریک دا پارا خبر کول وو چې دا تحریک په هیڅ ډول باندې هیڅ طریقه سره دغه غازبانو څخه کمزوری نه کړ دا ستاسو په همت باندې په مخ روان دی دا ستاسو دا زموږ ستاسو صرف د نن ورځې تحریک نه دا زموږ د راتلونکي نسل ته سوریټي ورکول دي یقین ورکول دي د ژوند ملګرو زموږ ستاسو د راتلونکي نسل د مستقبل هیڅ پته نه لګیږي زمونږ د راتلونکي نسل د مستقبل دومره اندازه هم مونږ ته نه کیږي چې هغه به په جنګونو کې وي هغه به په امن کې وي د دوی د وسایلو به څه حل وي د دوی د مسایلو به څه حل وي نن دغه تحریک دغه پښتون وطن د دغه پښتون وطن وګړي او هر د وطن سره مینه لرونکي خلک دا نن راپورته دي او د خپل راتلونکي نسل د امن یقینداني ورته جوړوي د دوی د معیشت هم د دوی د وسایلو مسایلو لاره ورته جوړوي چې دا به داسې وي دا به داسې وي مسایل به نه وي ملګرو نن زموږ خلک په مسافریو کې پراته دي نن داسې وخت دی هم چې د دنیا ته ګوره زموږ صحبه د خیبر پښتونخوا بلوچستان کې پښتانه پراته دي چیرې به نه وویني چې دلته یا د پنجاب د خلکو یا د سیند یا د بلې علاقې خلکو کچې آبادي جوړوي نه ده جوړه خو لارډ شپ اسلام آباد وغیرہ پینڈے نور شہروں پر سم کے زمون کچھ آباد یدی خلق مو بے روزگار دے اعلان کہ زمون پخاور بان دے دنیا کے متی سامان پروتے او بیا ہم مو بے روزگار ایو بیا ہم مو دنیا پو گڈ گڈ کے مو مسافر ژوند دون تے رہو ولی چخ پر وسائل زمون تلاس نہ نہیں شروع اڑ لئی اول کو زمون ٹیکنیکل ایجوکیشن دار ریاست تی شی نہ رکھے او بیا تو گورا اس نارت وزیرستان دا وسائل ڈکتے حالته چې کومه سپینوام شو فیکټری ده په هغه کې یو لوکل مزدور نشته دی څه د کرک ګیس وګوره ګیس د کرک ته خو ریفائنري فیکټری یې په اسلام آباد کې ده هلته دي نوکرې به هلته وي داسې ته ګوره دا په غچې ګورې د وزیرستان به وي د مومند به وي د باجوړ به وي خیبر به وي سوات به وي د بلې علاقې د پښتونخوا به وي دی به په کراچۍ په لاهور په نورو ښارونو کې یا په دبۍ سعودیا کې مزدوري کوي حالانکه په خپل وطن باندې په د کراچی او لاهور نه د ډیر وسایل پراته دي خپل خاوره په دوبۍ کې به یو پښتون ناست وي خدای ته به سوال کوي چې یا له ماته څه روزګار راکړه دلته څه نوکري راکړه الله پاک به هم دا نه وایي ته چې تا ته خو ستا په خاوره ما هغه څه درکړي دي چې ما دوبۍ ته نه دي ورکړي ما بل ځای ته نه دي ورکړي د دنیا قیمتي تیږې دلته پرتې دي د دنیا شنا ښه وسایل دلته پرتې دي وزیرستان د چلغوزیو ډک وطن دی د سرو زرو ډک دی د کاپر ډک دی خیبر ایجنسی وای و تیګه په څومره پیسې ده داسې د مومند ایجنسی ده نور چې څومره هم یادوي د پښتونخوا وطن د وسایل نه لري مطلب مې دا دی صرف چې دا زموږ د راتلونکي نسل هم موږ آیا دغه ته پرېږدو نه د دې لپاره تاسو ولاړ یئ تاسو د دغه لپاره خبره کوئ نن که څه هم په موږ باندې تکلیفونه راځي هغې نور هیڅ وجه نه ده یو کال اول یې دغې ځوانانو ته ولې تکلیفونه دو سوري دوه کال اول یې ولې نه ورکول دوه کله اول چې کله د پښتنو آواز نه و جوړ قوت نه و د دوی راغلی نو دته هیڅ تکلیف شانه دی ورکړی خو نن چې دی یوازې نه بلکې مشترک د خپل قام سره ودرېږي دته په دې تکلیف ورکوي په دې باندې خو زموږ ځوانان فخر محسوس کوي ځکه څه کوم د وطن دپاره نن هم څه بندیان راخلاص دي نور څه بندي دي او څه راخلاص شول ډېر هغه د څه شي دپاره هغو خو هغه خلک چې په دې خاوره باندې به ورک شه پته به نه لګېدله نن هغه څوک ورکولی نه شي ها د هغې دپاره دی جلونه خوري هغه چې نه ورکېږي د هغې دپاره څه قربانۍ لګیا دي دغه د خپل وطن کیسه د خپل وطن خبره دا مو اول نه کړې ده بیا کوو بیا یې کوو د سر په بیه یې هم کوو که څوک مو په دې پورې وژني کوي که په دې پورې څوک بندیان کوي کوي که په دې باندې د چا پابندي وي هم کوي که په دې د چا نه بدېږي هم کوي دا به څنګه ژوند وي دلته چې د دنیا خلک زموږ چې څوک عزتمن وي د خاورې هغه ته به بد نه وایي دا ریاست به صرف بد ورته وایي هغه ته دا باچا خان د انسلټ دپاره یوه جمله په دنیا کې چا نه ده اده کړې دا ریاست پوره پر پروپیګنډا پسې کوي
دا خان شهید پسې کوي فقیر پی پسې په دنیا پسې چا بد نه دی ویلي د دوی اوس چې سوشل میډیا اکاونټ د آی اس پی آر کوم فروز دی هغه ګوري هغه به کنځلې پسې کوي زمونږ عزتمن چې دنیا منلې دي د دغې خاورې اتلان هغه به بې عزته کېږي نو هله دا ته وایي دغې خاورې ځوانان په دې خوا نه بدېږي په دې بیا دوی زړونه نه دردېږي ولې ته زړونه دردوې دا خو پرېږدوه کوم داسې جبر دی کوم داسې ظلم دی دا ریاست ته راشي کشیبانو سره مخامخ څوک چې په دوی شي قابل وي تکړه وي ډېر علم لري هغه در اکینی یو کس نه لس کس هم د کینی زه به یوازې مخامخ ورته کښېنم دی د ماته هغه ظلم وشي هغه چې په دنیا کې تیر شوی دی د دنیا په تورو تاریخونو کې تیر شوی دی او دلته په موږ نه دی شوی په د اوس وختونو ریاست له هر قسم ظلم جبر وشه او ورکزی ایجنسی به ړنګه پراته وي د ورکزی یو ځوان چې خبره کوي چې زه خپل حق غواړم بیا به ورته د لاهور نه د پنډې نه یو کس راپاسي چې نه نه ته خو غلط یې دلته خو هر شی ټیک دی خدای پاکه تا چیرې پاټا لیدلې ده تا وزیرستان لیدلی دی تا باجوړ لیدلی دی تا مومن لیدلی دی چیرې چا ورکزی علاقو دې لیدلی تیرا دې لیدلې ده تا باړه لیدلې ده تا د تورخم ګټ لیدلی دی چې خلکو نه مزه کې یوړلی تا چمن لیدلی دی چې څه شی نه لیدلی نه دي خو هغه ځای نه هغه کس چې د دغې خاورې نه دی هغه وایي چې دغه چې کوم سړی دی د دغې خاورې والا هغه دار دی او زه دومره لرې یم او زه وفادار یم درسره دا عقل مني دا دا په سوچ او په ذهن کې چېرې جوړېږي د تحریکو په ملګرو باندې په بندیانو هم خبره کوو یو ځل د تحریک یعنی اغراض مقاصیه مطالبات چې کوم دي یو ځل یې زه بیا هم ریپیټ کوم په ډېر منظم انداز سره چې کوم ته موږ بیخي هغه یو شکل ورکوو نمبر ایک ته اکسټرا جوډیشل کیلینګ هر د عدالت نه لرې مرګ هغه که د بم په صورت څه شوی دی که د جټ تیارې په صورت څه شوی دی هغه که د پولیس لخوا شوی دی که د فوج لخوا شوی دی که د نامعلومو لخوا شوی دی دغه ټول اکسټرا جوډیشل کیلینګ د دغې تحقیقات دپاره ده ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي دغې کې دننه موږ هغه ماشومان یادوو هغه چې په زیارت ځای کښې یې وویشتل هغه چې په سوات کې ویشتلي دي هغه چې په در ادم خیل کې دوی بمباري وکړله هغه په مومندو کې هغه بمباري چې په تیرا کې وکړله چې نن په اخبارونو کې پرته ده چې 60 افراد جان بهل دغه د دغو ټول او هغه کسان چې دوی د پولیس لخوا وژل لیا نور لکه نقیب شو لکه داسې نور شول ارمان دونی نن خاورې کړي او د یو اف آی آر نه درج کیږي هغه چې نامعلوم افرادو کتو کښې دوی یوړل طاهر داوډ چیرې لاړو په هغې باندې څه کیسې راغللې دوی خو ویل په دې باندې پی ټی ایم سیاست کوي موږ خو ورته انصاف ورکوو چېرته دې ورکو دکې موږ ته را وښیه ته خو ډېر پاک یې ته خو ډېر دا انصاف ورکولو والی یې موږ ته خو لږ را وښیه څه درشه هغه انصاف تا صرف په پیسو باندې د دې فیملي کول غوښتل چې دوی غلي وي بس ولې نه کوي تحقیقات چې د څه یاره دی تا ویل په دې کښې خو افغانستان ملوث دی راشه ولې نه ثابتوې ولې ته څه نه را وکړې خو غلا ده در پکې غلا ده در پکې ځکه په دې باندې خبره نه شي کولی که موږ پرې پوهېږو نه که عوام پرې پوهېږي نه دغو خاورو ځوانانو قاتل څوک شو دا زموږ مطالباتو کښې دغه ټول دومه ده میسینګ پرسنس عدالت ته ورکړه چې څوک ګناهګار وي هغه ته سزا ورکړه دا زموږ مطالبه ده چې هغې ته سزا ورکړه او چې څوک بې ګناه وي هغه را خلاص کړه دوی له خپلې مخه څه نه څه خلک را پرېږدي څه پکې ګناهګار را خلاص کړي بې ګناه پکې پاتې کړي چېرته بې ګناه را خلاص شي چېرته څنګه هېڅ ترتیب یې نه دی معلوم د خپلې لخوا یوه کیسه شروع ده عدالت مدالت دوی خو مني نه لکه چې ته سره دا پته نه وي چې ته یې منې هم که نه په خولې باندې دوی چې کومه خبره کوي په زړه کښې هغه ټول یې نه مني زموږ بله مطالبه ده لینډ ماین صفا کړه اوس په دې یوه دوه هفتو کښې ورکزی ایجنسي کښې دوه ماشومان په لینډ ماینس کښې ولوتل هغه هلته یو لوکل غه دی تنظیم دی هغو هغو د دغې دپاره چې دغه ایشو هایلایټ شي دا ایشو په خپل فیسبوک پیجونو ورکړه دوی ته پېږه نه پس دمکې ور شروع شولې
چې ته به آواز نه پورته کوې هم د خپلې خاورې ماشومانو مخونه بیا په بارودو تور شوي وي دی به کیسه نه شي کولی او بیا به وایي هم چې د اګست خپل منده د ازادي څنګه یو څه شي ازادي داره ده یو څه شي ازادي ده د خبرو کولو ازادي شته د ارماندونی یې سر ور مات کړه چې ته خبرې ولې کوې د خپل وطن موږ ته د احتجاج یا د احتجاجي مظاهرې اجازه شته دی که کوي د خړ تمر واقعیا راواخلي سنولان هم خاورې خوري ولې ځکه چې هغه د خپل وطن دپاره احتجاج کړی دلته څوک خبره کوي ستا کسان پسې راشي چې مه کوه د خپل وطن تحریک یې راپورته دی هغې ته ته ځوانان نه ورپرېږدي زور زبردستي جبر دا چې کله ستا نه لرې کړي او ته د انسانیت په قطار شې سره ودرېږو بیا به ګورې چې ستا څومره حمایتیان دي څومره د ځان خلق مخالف جوړ کړی دی بیا به موږ ووینې چې حمایت څه شي ته وایي زموږ مطالبه ده بله چې ته اکوپیشنز قبضېرې چې کومې کړې دي هغه پرېږده دا زمونږ څلورمه هغه ده چې قبضې پرېږده قبضې په کورونو کړې دي قبضې که په سکولونو کالجونو کړې دي خو از اخله یو کالج دی هغه دوی نیولی دی او قبضې که دوی په کاروبارونو کړې دي ته ګوره دا د تورخم چې کوم کاروباري لار ده داسې د چمن کاروباري لار ده داسې د نورې چې کومې کاروباري ده ټولې دوی قبضه کړې دي او قبضې چې کوم دوی په وسایلو کړې دي په وسایلو دوه قسمه قبضې کړې دي یو یې دا کړې دي چې ډایرکټ یې نیولي دي لکه ناپوزیشن ساوت پوزیشن یا نورې دلته چې کومې ایجنسي یو هغه دي چې ډایرکټ یې نه دي نیولي خو بطازه نه خوري لکه دوکۍ والا وکسه لکه نورې وکسه دلته د دار ادم خیل ور وګوره دا قبضې او بلې قبضې دوی په ځمکې کړې دي نن زموږ ښارونه چې کوم دي 25% خلکو ته نه دي ورپاتې د پېښور آس پاس ټول زاډي یې چې بي بل ځای ګوره په 1500 روپۍ به کرنال ته نه کوي ټوله خاوره نه شي صرف د څه شي لپاره نه شي مسله څه جوړه شوې ده لوکو موږ په پوهې کړه او بیا چې نه شي هم دا طریقه ده چې ته په زور باندې خلکو نه دغه کوې قبضې خلاصول دي زموږ پنځمه مطالبه ده انفراسټرکچر دی چې دوی څومره هم تبه کړی دی هغې د پراپر یوزل ډاکومنټس راواستل شي او بیا د دغه ډاکومنټس شو شي او د دغې چې څومره هم په کوم انداز کې هم څه نقصانونه شوي دي هغې د پراپر خلکو ته هغه خپل سیستم غشي او زموږ شپږمه مطالبه ده چې دوی د تیرو دپاره چې تیر څوم شوي دي هغې د ډیټا راوباسي چې دومره عام خلک مړ دی دومره د فوج لاسه مړ دی دومره د پولیس لاسه دی دومره د طالب لاسه دی دومره غدی چې مونږ او اولس ته روغه پته ولګېږي او دومه د راتلونکي د دا شروع چې پښتون کام ته ورکړي چې د پردي جنګونو دپاره به دا خاوره نه استعمالېږي ملګرو دغه خلک د دیګې دپاره پښتون ځوانان راپورته دي او دوی خپله خبره د یو نیم کال نه کوي ظالم او جابر د دغه یعنی د دومره ظلمونو باوجود هم دې ته نه دی تیار چې خبره در سره وکړي د دومره ظلمونو باوجود هم چې کله هم دوی د مذاکراتي ټیم راولږي هغه اول خبره دا کوي چې هلته یې موږ ته ویلي دي چې پی ټی ایم له مذاکرات ته نه کیږي ویلې دلته چې راشو تاسو ناست وئ خبره راسره کوئ واپس چې ورشو موږ ورته وایو چې هغه ناست و موږ سره خبره کوله چې دوی چې نه نه هغه نه کیږي یعنې د ځان نه یو خپل پوزیشن جوړ کړی دی یو خپل غیر جوړ کړی دی د ظلم او د جبر ته یو دروغجن او فیک غه جوړول څه داسې دروغجن دلایل او دغه شیان چې په دوه روغو په شعر لفظونو باندې ماتیږي نه نه د دغه د وجې د دغه کام او د دې وطن خبرې د وجې علي وزیر او محسن داوړ بې ګناه نه لاس ګناه نه بې ګناه خامخا وچ په زور باندې د پاکستان فوج جیل ته ننه کړي دي د پاکستان فوج چې کوم جیل دی دا ریپور په هغه کې دي او هلته عام انتظامیه نه شي ورتلی فوجان دي بیر خوندي هلته بله ورځ پیرا د سینټ کسان راغلل هغو ته ملاقات نه ورکوي دوی د جنګي قیدیانو د هغو کسانو سره هغه کوي رویه کوم چې د دغې خاورې خبره کړله د دغې وطن خبره یې کوله نور یې څه ګناه کړی دی نور یې څوک ما ته وښایي څه ګناه کړی دی تو خو د دغې پښتونخوا وطن په سر باندې ننګ کړی دی دغې پښتونخوا وطن په سر باندې خبره کړې ده د هغې په وجه باندې دوی دغه غور سره کوي پرادکشن آرډر
د ټولو جاری شول که د سندھ وي که د پنجابي د هغو جاری شول پروډکشن اړه چې کوم د پښتونخوا بچي دي د هغو نه جاری کیږي. خیر مونږ ته ډېره ښکاره ده هغه خلک چې دلته مختلفې خبرې کوي رو را دي چې یو ځلې زما سره کښېني چې په دې باندې حقایق باندې خبره وکړو. بیا حنیف پښتین سره کومه کیسه چې دوی وکړله حنیف پښتین د پاکستان خفیه ادارو چې کوم ټارګیټ کیلینګ سکواډ دی هغو مړه وو په سراغلي ویښتو یې بیا بیرته د پولیسو د هغو په منځ کې څه کړل کې چې راغلی دی واقعیا سره شوې ده او اوس وایي چې حنیف پښتین دا وکړل هغه وکړل څنګه د یو پنځ سو چیغه دی اف آی آر ده په هغه کې د لکې نه پوره یو ټیم راځي او لوکل پولیس نه خبروي داسې د څومره نور د دغو نورو ملګرو سره وکړل. المزیب څه بد کړي؟ المزیب نور هیڅ بد نه دي کړي خو دلته د لینډ ماینز ویکټم دی مسنګ پرسن ویکټم دی دغو هغه ډاکومنټس جوړول هغه دوی ویډیوګانې راوستلې دوی د انصاف دپاره کار کو هغه یې ونیو. نو نور ملګري اختر احسان دی او دغه خو نن وایي راخلاص شو بلال د زبیر د په جیلونو کې دي عارف خو د واڼا ملګري څومره دي ورسره هغه دي مولا طاهر دی او ورسره زمونږ د چمن مولا باران تر اوسه پرې په جیل کې دی هغه د وطن او د خپل خاورې خبره کوله د دغې هیڅکله پښتونخوا وطن دا یو ښه عمل نه بولي په ځان باندې ډېر شدید جبر او ظلم شماروي ډېر شدید ذهني بوج دی دغو کیسه چې ولې ته دومره ظلم او جبر کوې ولې ته دومره زیاتۍ کوې او نه زما د خاورې تاریخ منې نه زما د خاورې پهچان منې نه زما د خاورې اتل منې نه زما د خاورې عزت من منې نه زما د خاورې کیسه منې نه زما د خاورې مطالبه منې زه زما د خاورې مسله منې زما د خاورې وسایل لوټې او زما د خاورې احتجاج هم نه منې چې ته ما ټول نه منې صرف د زور په بنیاد صرف د پیسو په بنیاد څه خلکو ته د ټیکو ورکولو په بنیاد څه خلکو ته د عهدو ورکولو په بنیاد باندې دا وطن په دې شان خوري لوټې دا به درته ګران تمام شي. او ملګرو د یو پیغام زه د برې پښتونخوا د افغانستان اولس ته ورکومه چې هر کله د افغانستان په اولس باندې څه هم بد ورځ وي زمونږ هر وخت په زړونه دردیږي زمونږ هر وخت په زړونه دردېدلي دي. آیا که هغه د غلطو بمباریو په وجه باندې دلته څوک عام اولس عام افغان وژل کیږي هغه کله د ماکو په وجه افغان عام افغان اولس وژل کیږي د ټولو درد محسوس کوو د ټولو یو قسم درد محسوس کوو نه مو شته وس که وس مو وایي دا ټول به مو هر شی در نه در کړي وای خو د خپل وس مطابق په همیشه چې څومره هم در دی وي څومره زموږ نه کیږي هغه به هر وخت زموږ یک جهتی ستاسو سره وي بیخي په دا نړۍ کې که د چا ستاسو سره زړه شوي که بد وي ستاسو د عام اولس په وژنه به زموږ هر وخت زړونه دردمند وي او دردمند دي داسې د دنیا په ټول ګوټ شي هم چې چرته هم د بېګنا اولسونو سره بد کیږي دا هغو ټولو سره زمونږ یکجهتي ده د افغان اولس چې د تحریک سره هم ډېر ودرېدل او په دې غږ کښې د دوی په دې هم مننه او خدای دې ټول خوشحال لري خدای دې سوله راولي افغانستان ته چې ټول سره خوشحال وي یو بل دښمن نه سره شماري یو بل پردي نه سره شماري ټول خپل شي سره دوی چې کله سره خپل شي دا به د افغان اولس قوت وي دا به د افغان ملت قوت وي چې هلته اتفاق وي هلته اتحاد وي هلته امن وي دا به د هغې د خاورې تر ټولو ښې ورځې وي هغه اولس ته که څوک ښې ورځې غواړي تر ټولو غټ کوشش دی دلته د اتفاق اتحاد او د یو پر امن او ډېر خوشحال ژوند کولو دپاره د سولې دپاره کوي. او نور ملګرو ډېر ټاپکس دي هم د اوس وخت کې یو د کشمیر په نامه باندې هم ټاپک روان دی که څه هم دلته بجټ د پاکستان فوج خوري خو چې کله هم داسې خبره راشي چې دلته یعنی په کشمیر جنگ دی یا بل ځای دی بیا دوی خبره د قبایلو شروع کړي بجټ ته خوري جنگ به قبایل کوي بیا بېرته چې راشي بمباري به پرې کوي دا کومه خبره ده
دغه خو بیخي داسې د هغه یعنې سړی چې لږ یې غاښ مارکې ساده چې دا خو ساده دی وبیا غولوم دا خو ته بیخي دومره ساده شمروي دومره ساده خبره نه ده نه بیخي داسې وختونه دي نه دومره ستا په خوله باندې څوک کوي ها د کشمیر خلک کشمیر د کشمیریانو دی دغې سره دوی په خاوره باندې یا په څه شي باندې چې څه قسم زیاتی وي مونږ د هغې بورپور مخالفت هم کوو او مونږ د مظلومو قومونو سره بیخي یکجهتي کوو د دنیا ها دا ده چې وست مو نور شته نه مونږ یې تباه کړي یو مونږ یې برباد کړي یو زمونږ کورونه زمونږ بازارونه زمونږ سکولونه زمونږ جماعتونه دا هر شی برباد پراته دي هیڅ وست نه لرو خپل هم دعا بدعا را پاتې دي صرف نور هیڅ نه دي را پاتې دعا به کوو چې خدای پاک دې تاسو ته لوی امن درکړي خدای دې تاسو ته خوشحالي درکړي د کشمیر ته خدای مو همیشه په امن شي د خپلې خاورې په اختیار شي لره او نور کیږي نه رانه وس مو نشته دی او که وس مو وي هم اول مو پله پښتونخوا ډېره برباده پراته ده هغې جوړولو کوششونه اول کوو او بیا د ټولې نړۍ د هر چا سره مو همدردي ده د مسلمانانو سره مو ده هر قسم همدردي مو د ټولو سره ده او نور ډېرې خبرې دي ی د شپې ورځې را روانې دي عید دې وشي او هر کله د ملګري په دې عید کې خامخا محنت وکړي همت دې وکړي ټول ملګري او دا پیغام او د تحریک راټول ساتل او د تحریک منظم ساتل دپاره یو قسم د ستاسو وي چې بیخي ورته مخلص شي بیخي داسې د زړه ارمان یې جوړ کړي چې د دغې نه بغیر خوب در نه شي ملګرو سړي دې په شمار وي خو چې سړي وي هم کسان دې په شمار وي سړي نه یادم خوند یې یادوم په شمار دې وي هم خو چې دوی واقعي زړه د دړ د کار شروع کړي هم په هغه کې خدای برکت اچوي خدای زمونږ سره دی خدای زمونږ سره دی خدای د مظلومانو سره دی خدای د نړۍ د ټولو مظلومانو سره دی مظلومان خو دې همت وکړي د پښتونخوا مظلومان دې همت وکړي د کشمیر فلسطین یې کوم ځای دی هغه ځای مظلومان دې هلته همت وکړي نو زمونږ سره دی خدای همت به کوو تکړه شی د دوو خلکو په دې خبرو چې دلته ته نن غشېږې د کله پلار ته کله ورور ته کله تره ته کارونه کوي هماغه پښتونخوا ده هغه پښتونخوا ده چې د چا زوی به کامل اشکر ته نه وتللی په کور شه به بوډا پلور پیغورونه ورکول چیرې راته پاتې یې زه به اوس په دې سپینه ږیره ځما ځکه چې ته نه یې تللی دا هغه پښتونخوا ده چې مندو په کور کې زامن نه پرېښودل چې لشکر ته ځان رسوله کامو د وطن خبره ده دا هغه پښتونخوا ده چې ښځې خپلو مېړونو ته پیغورونه ورکول چې زه به په کلي کې څنګه ګرځم چې د کام او وطن کیسه وه او ته په کور ناست وې تاسې دې نه کوي دلته خلک دې داسې ته موټیویټ کړي چې یاره د وطن دپاره مونږ وکړو که د چا په منځ کې څه سوال وي راځي شي هغه دې وکړي چې مونږ یې کلیر کړو هم که کلیر وي او وایي هم چې خیر دی ظلم شوی دی خو بس پرېږده یې نه ولې راتلونکي نسل مې په دختر خو دغسې برباد پاتې شو هغه هېڅ اندازه نه لګي مونږ ته چې څه ژوند به وي دوی هېڅ مستقبل پته نه لګي د راتلونکي مونږ ته د خپل ژوندون دلته د پښتونخوا پته نه لګي چې سبا څه پکې روان دي زمونږ کې په یو انچ باندې د پښتونخوا د پوره ولس یو پرسنټ اختیار نشته دی نو دا حربې به دوی استعمالوي خو د دوی په بنیاد به په کور کې چا سره معامله نه کوي ډېر په دلیل سره ډېر په دا شو چا خبرې دا د مظلومانو خبرې او دا د وطن خبرې د دغې په هکله باندې خو دلیلونه خپل راځي ذهن ته چې صرف خبرې شروع کړي دا خو به داسې قدرتي درته راځي چې په ځان باندې پوهېږي دغه باندې خپله مبارزه روغه ساتئ کلکه ساتئ تکړه ساتئ او بیا دغه غږ چې ازادي ورځ را روانه ده د څه شي ازادي مونږ ولمانځو راته بیان دی کې خلک چې د دیږي شي ازادي ده ته معاشي اقتصادي یو شي معاشي زما د تورخه ملګري شیرماري کام به پروت وي هلته په خپله خاوره به کاروبار نه لري د چمن خلک به په خپله خاوره د ګیټ والا کاروبار چې هېڅ غا نه لري حیثیت داسې په نورو علاقو کښې به نه لري د باجوړ ولس به نه لري او زه به وایم چې معاشي ازادي ده
سیاسی ازادي دلته زموږ خلک یو احتجاج نشي کولای او زه به وایم سیاسی ازادي ده په میډیا کې به د انډیا اپوزیشن ته دوی غور کوي کوریج خو مونږ ته به نه راکوي دلته هم چې څوک روغه خبر هغه ته بیا نه ورکوي او دی به وایي سیاسی ازادي ده یا میډیا کې تاسو ته ازادي ده د څه شي دا راته ودرشئ چې مونږ یې بیا ورنکړو چې نه وي نو بیا خو عجیبه خبره کوي خدای مو تل خوشحال لره خدای مو تل آباد لره او ډېر دا وطن لا اوس هم ډېر لوی کردار غواړي او ملګرو په آخر کې یو خبره یاد لرئ تاسو د وطن جوړونکي یې تاسو د وطن مستقبل یې ستاسو ژوندون ډېر زیات قیمتي دی ستاسو کردار ډېر زیات قیمتي دی ستاسو گفتار ډېر زیات قیمتي دی ستاسو لیکل ډېر زیات قیمتي دی ستاسو هر عمل ډېر زیات قیمتي دی که فضول خبرو یې چې ضایع نه کوئ یو سیکنډ هم یو حرف هم یو خبره هم یو لیک هم په لاندې خبرې یعنی هغه خبرې چې لوېدلې خبرې وي داسې مو چې د خولې نه چیرې ونوځي هم د خپلو علاقو خلکو ته قدر ورکوي احترام ورکوي د دغې خاورې هره طبقه ته احترام ولرئ د دغې خاورې ښځو ته احترام ولرئ د دغو خاورې علما ته احترام ولرئ وکیلانو ډاکترانو ته مشرانو ته یې احترام ولرئ خیر دی که په دې کې دننه زموږ سره څوک بد کوي هغه به نه پوهیږي په دا باندې زما او د ده خو وینه یوه ده زه خو پوهیږم زه خو پوهیږم چې د ده سره په مینه او خپلوالي کې زما د وطن ګټه ده زه خو به کم عقل نه جوړیږم زه خو به مینه ورکوم د دې خاورې هر هغه کس چې زموږ مخالفت کوي هغه به پوهوو هغه به کینوو هغه سره به په خبرې خبرې کوو هغه ته به پیغورونه نه ورکوو نه به هغه ته بله داسې مسله کیسه کوو چې هغه یعنې پرې خفه شي موږ به د خپله وسه کوشش کوو د خپلې خاورې خدمت په لوی کردار په اخلاقي کردار سره باقي که چا به دا باندې اثر کوه هم دغه زموږ به دغه وي زموږ به دا نه وي چې څوک ښه دي هغو سره ښه نه د هر چا سره هم چې څوک ډېر زیاتی کوي دوی خبرې به کوو ګیله به ځنې کوو چې ډېر زیات تنګ شو یاره دغه شي باندې مې ګیله کېږي او یا به مطالبه کوو چې دغه کار دی دغه که داسې نه وشي که نه په دلیل سره نو خدای مو خوشحال لره په اختر کې په هغه کې باسیت هر کلي کې چې کومې پیټي ملګري وي یو ځای ګرځئ یو ځای لاړ شئ د کلي علاقې مشرانو ته سپین ږیریو ته علما ته ټولو ته یې د مبارکۍ ته ورشئ او په خپل وطن شئ په خپل کلي کښئ چې څومره هم د اخلاقیاتو ترویج کولی شئ څومره زیاتولی شئ دغه څومره د خپلو خلکو ته مینه ورکولی شئ زموږ د پردیو نه هم څه نفرت نشته دی پښتونخوا وطن چې تر ټولو غټه مشوره به مېلمستیا ده هم خو که څوک مېلمه راځي نه که څوک دلته راځي چې یا زما د کور نه مورچه جوړوي یا راشي دی دلته جنګونه راوړي یا زبردستي په ما باندې په زور باندې ظلم زیاتی راسره کوي دی بیا زموږ تاریخ وګورې د پښتنو چې هغې دپاره موږ څه حکمت یې لیده ها خو نور مو د چا سره هم په دنیا کښې موږ چې څه کوو د څه په نفرت په بنیاد نه کوو موږ د راتلونکي نسل د ښه مستقبل دپاره کوو نور مو د چا نه هېڅ نفرت نشته نه یې کوو نه ضرورت لرمو دې شته او چې یو څوک داسې وي موږ ته د نفرت هغه سوچ مو نه دی د دې سوچ مو دی د دې که نن چا ته بد وایو هم په دې وایو چې هغه بد بند شي چې زموږ راتلونکی نسل وجود یې محفوظ شي نو خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره ټولو ملګرو یو ځل بیا درته وایم ښه تیاری وکړئ ملګري تیار وساتئ سپیشل هغه ملګري سره شمار کوي چې کوم بالکل بستره راواخلي او چې څو میاشتې هم وي چې زموږ سره پیدل ګرځېدلی شي دغه کسان بیخي د خبره ما خو ډېره پوره نه وکړه په اشاره کې نه وکړه خو تاسو بیخي خپلو صفونه برابر کړئ او همیشه ډېر منظم اوسئ او انشاءالله زموږ ملګري چې کوم بندیان دي د دغې دپاره لکه څنګه چې موږ قانوني لار شه هم ښه تکړه روان یو او داسې زموږ په مذاکراتي سطح باندې هم دا بالکل ورته ویلي دي چې پی ټی ایم سره به مذاکرات هلته شروع کیږي چې یو ځل زموږ بې ګناه کسان دي نیولي دار اخلاص کړي چې څومره امکدیان دي چې دار اخلاص کړي هغه نه پس بیا ته راشه چې لیکل در کوم چې زه تا ته مذاکرات نه هر شی در سره کوم ته راشه ته خو زیاتۍ خو بند کړه
دغه مو بيخي ینه غلکه کده دا سه به صرف په عدالت یا په نور کیسو سره نه بلکې په خپل عمل سره هم موږ خپل تیاریانې کولې او تاسو ته د آخري ځل کیسه کوم چې تاسو منظم شئ کلی په کلی چې څومره ملګري وای هر کلی کښې د پی ټي ایم ملګري د پی ټي ایم میټینګونه راوغواړئ په هغې کلی کښې په خپله خوښه باندې هلته خامخا یو منظم کمیټي جوړه کړي او د هغې یو مشر هم جوړ کړي ټول په رضا باندې دا مه کوئ چې څوک رابولئ څوک نه رابولئ ټول راوغواړئ نو دغه غا وکړئ په هر کلی کښې بیا د کلی کلی چې کوم مشران وي هغه په تحصیل باندې سره کښېني چې هغه سره سیټ شي دا ډېر زر کې کېږي ما تېر ځل ویلي وي دا چې لیټ نه شي درخه دا کار دا زر په کار دی موږ ته ډېر زر په کار دی د هغې په بنیاد باندې به بیا راتلونکې خبره موږ ښه منظم او مضبوطه کولی شو هېڅکله مو چې دا خبره ځین ته در نه شي چې لیا موږ غلي یو ځینې خلک چې په ډیوه نه راځي ډیوه باندې خو خیر اوس دا ده هم چې هغه ډیوه باندې نه یعنې هغه نه کېږي رابطه نه کېږي د ډیوان سره اوس او ځینې وایي چې په فیسبوک باندې فیسبوک باندې دا وینم چې ضروري خبره وي د هغې مطابق به راځه په وړو وړو خبرو باندې هم مشکله شي نو دغه دا نور نه غلي یو نه پټ شوي یو نه ټیټ شوي یو نه پټ شوي یو په ایمان سره حوصلې مو نورې مضبوطې دي نورې مو مضبوطې دي زموږ بالکل ارادې مو هم نورې مضبوطې دي دا هر څه چې کېږي دا ټول موږ ډېر په مثبت نظر ورته ګورو زموږ ملګري نور هم پخېږي ورسره زموږ د ملګرو په مبارزه باندې نور یقین را جوړېږي او زموږ ملګري د هر قسم مشکلات سره د مخامخ کېدو صلاحیتونه پکې زیاتېږي هېڅ داسې ژبه نه وي ښه په روغ انداز سره ښه تکړه انداز سره خپل تاسو د خپل کار جاری وساتئ زه به هم چې څنګه هم تاسو دغه خبره او دغه ټول جایزه زه د وطن اخلم هېڅ داسې قدم چې هغه یعنې د چانس په بنیاد وي یا داسې قدم چې هغه بیرته د کامیابۍ سره نه مخامخ کېږي هغه نه انشاءالله چې کله هم قدم واخلو داسې قدم به وي چې 100% کامیابي به زموږ او ستاسو وي انشاءالله خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره تیاری خامخا وکسئ بیا درته وایم په راتلونکي نږدې وختونو کښې به زه بیا لایو راځم بیا به انشاءالله په هغه کې ډېر یعنې ښه او روغ خبره کېږي او اعلانونه به کېږي خدای مو آباد لره مننه